الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى آله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. صدق الله مولانا العظیم. دا د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د تسلی د پاره چونکې دا د مکې معظمې دور دی او مخالفت په ډېر لوی زور شور سره شروع دی. هر طرف ته د کفر غلبه ده او چند مسلمانان او چند افراد د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم سره دا دین منلی دی او مسلمانان دي. نو پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم انتهایی دلگیر دی او انتهایی خفه دی. نو الله رب العزت ورته د پیغمبرانو علیهم السلام قصص مختصر قصې ورته ذکر کوي دې دپاره چې نبی علیه السلام زړه ته تسکین او آرام حاصل شي. نو فرمایي هل اتاک حدیث ضیف ابراهیم المکرمین، آیا راغلی دی تا ته خبره او قصه او واقعه د هغه میلمنو د ابراهیم علیه السلام عزتمن چې هغه میلمانه عزتمندو. اذ دخلوا علیه، هغه وخت چې رادننه شو دا میلمانه علیه په ابراهیم علیه السلام فقالوا سلاما، میلمنو ویل چې سلاما، یعنی سلمت علیک سلاما، موږ په تا باندې سلام لولو. قال سلام، ابراهیم علیه السلام ورته وویلي چې سلام مني، زما د طرف هم د په تاسو باندې سلام وي. قوم منکرون، دا خو یو قوم ناشنا دی، مسافر غوندې او غربا او مسافران او ناشنا غوندې خلق دی. نو دا حل دلته راغلی دی د استفهام دپاره، او حل استفهامي کله د تشویق دپاره وي، یعنی مینه ورکوي یو کس ته په خبره ورکولو باندې. نو الله تعالی پیغمبر ته مینه ورکوي چې تا ته پیغمبره د میلمنو د ابراهیم هغه واقعه او هغه خبره او هغه قصه نه ده را رسېدلې. نو حل برای تشویق دی. هل اتاکا حدیث ضیف ابراهیم، حدیث لغت په لحاظ سره الحدیث الکلام قلیله و کثیره، بدا لغوي لحاظ سره د حدیث معنا ده کلام، لږو کلماتو لږو حروفو والا وي او که د ډېرو حروفو والا وي. او د دې جمع بیا احادیث راځي، جمع احادیث راځي. نو حدیث خبرې ته وایي، د هر چا خبرې ته حدیث وایي. بیا د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم هغه حدیث بیا ځان له خبره ده. متکلمی دغه چې کوم دی اصول فقه والا ځان له تعریف کوي، او محدثین حضرات ځان له اصطلاحي تعریف کوي. او چې تاسو کله هلته ورسئ نو بیا به درته استادان وایي. او ضیف میلمه ته ویلی کېږي، خو دا ضیف یو ته هم وایي او دو ته هم وایي او درې ته هم وایي، بس دا جنس دی. نو په ټولو باندې د دې اطلاق کېږي. که نه نو دا میلمانه ډېر ګڼ میلمانه دي، او دا داسې میلمانه دي چې په دې کې جبریل علیه السلام او میکائیل علیه السلام او اسرافیل علیه السلام درې واړه شامل دي.
او بعضې ځایونو کې ما دا لیدلي تفسیرونو کې دا 11 کسان دي. او ابراهیم علیه السلام خو تاسو پیژنئ اولو العظم پیغمبر دی او د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په نیکونو کې دی او نبی علیه السلام په ډیرو زیاتو احکامو کې دا د ابراهیم علیه السلام تابع دی. نو په دې وجه باندې ورته لومبۍ قصه د هغه خپل نیکه او خپل پلار پیش کوي. او مکرمین معنا دا ده چې دا میلمانه ډېر عزتمند میلمانه وو او د عزتمندۍ یو معنا دا ده چې دا ټول نوجوانانو په شکل باندې راغلي وو. د ښایسته نوجوانانو په شکل باندې حضرت ابراهیم ته راغلي وو او پرشتي اسم مهی بیوي دا د لیلة القدر په شپه باندې و سړی بوګنیږي، دا یوه نښه ده چې ته به رسې بوګنیږي، یریږي به. نو د هغې وجه دا ده چې پرشتي راغلي نو د پرشتو دا سام دا اسم دروند دی. نو په دې وجه باندې مکرمین ورته وویلی شو. او بله خبره دا ده چې مکرمین ورته ځکه وایي چې دا جماعت د پرشتو دی او د پرشتو په باره کې الله فرمایي دي چې بل هم عباد مکرمون، دا پرشتې د الله عزتمند بندگان دي. لا یعصون الله ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، د خدای عزتمند بندگان دي، د خدای د هیڅ خبرې خلاف نه کوي بلکې هغه کار کوي چې الله ورته څه ویلي بس. نو دا د مکرمون خبره شو. دا مکرمین اذ دخلوا علیه هغه وخته چې رادننه شو دا میلمانه علیه په ابراهیم علیه السلام ته رالل، د هغه دیرې ته د هغه کور ته. فقالو سلاما، نو پس وویل دې میلمنو چې سلاما، نو سلامن منصوب دی نو معنا دا ده سلمتو علیک سلاما، منګه سلام لولو په تا باندې سلام. ابراهیم علیه السلام ورته جواب ورکو، هغې دا سلام په جمله فعلیه سره وویو. نو ابراهیم علیه السلام په جمله اسمیه باندې هغې ته جواب ورکو چې سلام مني، زما د طرفه دې په تاسو باندې سلامي. او دا قوم منکرون کې دوه خبرې دي. قوم سړو ته وایي او دا 11 واڼه د سړو د هلکانو په صورت باندې، او کله د قوم عامه معنی زنانه او نارینه دواړو ته استعمالیږي، او کله د قوم نه مراد خالص سړي، دلته خالص سړي دي. او د منکرون دا د منکر جمع ده، منکر ناشنا ته وایي. نکیر منکر چې تاسو وایي چې مړي ته دوه پرشتې راځي، یو ته نکیر وایي او بل ته منکر وایي. نو د هغې دواړو معنا دا ده ناشنایي، بلکل په یو ناشنا او مهیب شکل کې مړي ته راځي او د هغې نه تپوس کوي چې من ربکم ما دینکم من نبیکم، په دې طریقه باندې. دلته د منکرون معنا ناشنا ده، یعنی تاسو غربا یئ، مسافر یئ، ناشنا یئ، زموږ د علاقې خلک خو نه یئ. اوس ابراهیم علیه السلام اولو العظم پیغمبر دی او د میلمستیا دنیا کې بنیاد ابراهیم علیه السلام ایښی دی. هغه څنګه د میلمنو مخکې دا وایي چې دغه دی تاسو یو ناشنا قوم یئ، دا خو د آدابو د ضیافت نه هم خلاف راځي په دې کې. د دې وجې نه علما دوه خبرې کوي، یا دا قوم منکرون ابراهیم علیه السلام زړه کې دا تیر زړه کې، یعنې ځان سې دا خبره وکړه چې دا خلک خو ناشنا غوندې دي، او یا چې د کوم پیروکار دي او کومې منونکي خلک دی او د ده سره ناست دی، یا د ده غلامان او نوکران او چاکران دي، هغې ته دا خبره وکړه چې دا سړي خطرناک غوندې معلومیږي. او د هغې وجه دا ده چې دا مهیب غوندې راغلي، داسې هیبت پې پروت او بل طرف ته چونکې ده خوراک ورته کېښود، هغه خوراک نه کوي. او هغه زمانه چې کوم دی د نمک حلالۍ وه،
د نمک حرامۍ خو نه وه. اوس خو به راشي او تا نه به ډوډۍ مخوري او بیا به تا ته ضرر رسوي. تا نه به ډوډۍ مخوري، تا نه به مرګ پروګرام به کوي. نو هغه دا تاسو دا داسې ویل چې قوم منکرون ناشنا، یا خپل زړه کې دا خبره وکړه یا دا خپلو پیروکارو او خپلو نوکرانو چاکرانو ته دا خبره وکړه چې دا خلک داسې مهیب غوندې ناشنا غوندې خلک دی. فراغ الی اهله، پس غلی غوندې راغی خپل کور ته، خپل بال بچ ته. فجاء بعجل سمین، نو راتلی وکړو په یو سخي تیار باندې. دا د فراغه معنا دا ده چې ته میلمه کینی نو ته به د میلمه چې په تا باندې پوی هم نشي او ته غلی غوندې راشي. چا دی باندې پوه نشي دی ځي او ما دپاره ګینې تیاری کوي. د دې وجې نه د میلمه نه ته به داسې کوي چې فوري طور به د میلمه ته څه شی مخې ته ږدي. د دې وجې نه علالا دا په عربۍ کې ما یتعلل فیه الضیف ته وایي چې څنګه ته میلمه کیني نو په منډه لاړ شي اوبه راوالي او بیا چېرته کور کې چې څه میوه میوه هغه راوړي مخې ته ورته کېږدي. ما یتعلل به الضیف چې په دې باندې ضیف او میلمه خلک مشغولی او نور تیاری ولا بیا به کوي. اگر چې زمونږ دا زمانه اوس داسې ده چې اکثر خلک داسې چې هغه بیمارانی نو که ته شربت باندې ډېر کوشش هغه دپاره وکړې او راوړې ورته کېږي هغه وایي زه نه څکم. چای چې وله پخی نو ډېر خلک داسې دی چې هغه خوږه چای نه څکي بیماران غریبانان. نو که په دې نیت باندې سړی د میلمه نه تپوس وکړي چې میلمه زه خو اوبه راوړم خو خوږې اوبه در راوړم او که نه پیکه اوبه دله راوړم چای دله راوړم خامخا نو که پیکهیي او که پیکه دله راوړم او که خوږه راوړم او که نه دغه نه کوې نو بیا به اوبه به م راوالي او شربت دواړه به راوالي مخې ته به ورته کېږدي. بهرحال خو ابراهیم علیه السلام د میلمنو په ځان باندې پویه نه کړل او خپل کور ته راغی. بس د ابراهیم علیه السلام عام څاروي چې وو نو هغه غواګانې وي، یعنې هغې غواګانې ساتلې. نو په غواګانو کې یو سخی راونیو او هغه سخی حلال کړ او بیا چونکې عزتمن میلمانه دي نو تیار سخی پکې وکوته او تیار سخی حلال کړ. سمین په معنا د تیار باندې راځي، تیار چې هغه ډېر ډک او تیار سخی و بس هغې حلال کو. او دا ورسره قرآن خو بیا دونه اوږدې کیسې نه کوي که نه، بیا یې ګټې سرې کړي او په هغه سرو کړو ګټو باندې هغه غوښې واچولې واړولې راواړولې ټیکې ترېنه سازې شو او هغه ټیکې راوړلې او میلمنو ته دا کړه. دا نه چې میلمنو ته ویل دلته راځئ نه، فقربه الیهم چې په کوم ځای باندې ناست دي هم په هغه ځای کې هغه ټیکې او سخی راوړه او ورته نږدې که دې میلمنو ته. اوس میلمانه وله ګوتې نه وړي، میلمانې نه خوري. قال الا تاکلون، نو ابراهیم علیه السلام دا آداب دي د ضیافت. ته به میلمه ته نه وایې چې اخوره تاسو مهرباني وکړئ جي دا الفاظ تفضل، دا چې عربو میلمانه شوی وي تا ته تفضل تفضل معنا مهرباني وکړئ جي، یعنې معنا دا ده اخورئ. داسې ورته نه وایي چې دغه دا کلو خورئ نه. الا تاکلون، تاسو نه خورئ، یعنې ما خو دا تکلیف وکړو تاسو ولې نه خورئ. فاوجس منهم خیفه، پټه کړه حضرت ابراهیم د دې میلمنو نه یره په زړه کې، په زړه کې ترېنه یره پټه وکړله او د هغې آثار به خود به خود چې کوم دی په چهره باندې او په مخ باندې به نمایان. نو اگر چې قرآن کې بل ځای کې صفا ابراهیم علیه السلام د میلمنو ته دا خبره کړې ده چې انا منکم وجلون، موږ د نه یریږو، تاسو زموږ خوراک نه کوئ نو موږ تاسو نه یریږو. قالو لا تخف، فرشتو ورته ویل چې تاسو صیب مه یریږئ زموږ نه، د یرې څه سوال او خبره نشته. وبشروه بغلام علیم، او زیری ورکو ابراهیم علیه السلام ته په یو هلک پویه باندې.
نو دا بشارت وی الخبر السار، الخبر السار د خوشحالی خبر چاته ورکول دې ته وایي بشارت. او کوم ځای کې چې د کفارو په بشره بعذاب علیم راغلی دی نو هغه استهزا کوي الله تعالی او سخریه کوي الله په دې کفارو پسې چې ټول عمر د الله په دین پورې خنداګانې کړې وي او په قیامت کې به جزا من جنس العملی. د دې وجې نه داسې ورته وویلې چې وبشروه به زیرې ورکه ورته په یو هلک باندې او بیا داسې هلک علیم چې به پوهې، معنا دا ده چې بچی به دله الله درکوي به پایي به ژوندی پاتې کېږي او دې حد ته به رسېږي چې به عالم سازیږي. ځکه بل ځای کې ورته قرآن مجید کې الله تعالی دا خبره کړې ده چې الله تعالی دوی ته زیری ورکه په اسحاق باندې و من بعد اسحاق یعقوب، او د هغې نه وروستو نوسی په هغې هم ورله مبارکبادي هلته ورکړه چې زوی به دې کېږي او د هغه زوی به دې زوی هم کېږي. بیا دا لږه ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده چې ستا دا زوی به فوري طور نه مري او دی به حد د علم ته رسي او بیا به هغه له خدای پاک بچی هم ورکوي او د هغې نه به د پیغمبرانو یو سلسله هم شروع کېږي. فاقبلت امرأته فی سرتنا، پس را متوجه شوله بیبي د ابراهیم علیه السلام په خپل تیز آواز کې، خپل تیز آواز کې. دا د کور په یو طرف کې ولاړه وه، مفسرین لیکلي دي فی زاویة من البیت، د کور په یو ګوټ کې وه او چې کله دا زیری واورېده نو به دا را متوجه شوله او بل ګوټ ته د کوټې او د کور رالله او دا خبره چې واورېدله چې تاسو ته به الله تعالی بچی به درکوي. فسکت وجهها، او دا خپل مخ ته دا چل وکړه لکه زنانو عادت دا دی چې هغوی داسې د تعجب او ناشنا غوندې خبره وایي خورې داسې دا ګوته دې مخ لویسي او دا لا ګوتې دې مخ ته راواچي وایي خورې دا کار به م کېږي. نه د هغه علی عادت النساء، په عادت د زنانو چې دا د زنانو عام عادت دی په هغه ضرورت باندې سارا بیبي دا چل وکړو. وقالت عجوز عقیم، او وی ویلي چې انا عجوز عقیم، زه خو بوډه یم او شنډه یم. دا په دې وخت کې یو کم سلو کالو ده، یو کم سلو کالو. ابراهیم علیه السلام په دې وخت کې د 120 کالو دی، د شپږو شلو کالو دی. عمر د دواړو داسې دی. دا بیبي وایي چې زه خو بوډه یم او چې کله زه جینۍ یم نو په هغه وخت کې ما بچي نه دي راوړي. عقیم هغې ته وایي چې د هغې بچي نه کېږي. شنډه یې ترجمه موږ په پښتو کې کوو. زه خو شنډه یم، ما خو په جینۍ کې بچي نه دي راوړي، اوس د بوډۍ په حالت کې به څنګه بچي راوړم. قالو کذالک، ابراهیم دغه دا فرشتې ورته وایي دقسې ستا رب وایي. قالو کذالک قال ربک، دقسې ستا رب وایي ای بیبي، یعنې دا خبره زموږ نه ده. فرشتې ورته وایي دا زیری چې درکو دا زموږ خبره نه ده، دا ستا د پروردګار خبره ده. هغه راته وایي چې دوی ته داسې ووایي چې زه وله بچی ورکو. او ځکه چې انه هو الحکیم العلیم، دا الله حکمت والا دی، دا الله په هر کار کې ډېر زیات حکمتونه دي او علیم پوه دی الله تعالی په خپل مخلوق باندې. اوس ابراهیم علیه السلام ته چې کله زیری ملاو شو، ابراهیم علیه السلام خوشحاله شو. او د سورې ترجمه دلته عمده الفاظ دي چې انا عجوز حکیم، دا یې په زور باندې ویل چې زه خو بوډه یم او شنډه یم او تاسو دا وایئ. کله چې دا زیری راغی نو ابراهیم علیه السلام خو پیغمبر و د الله، پیغمبرانو ته ډېر لوی علم الله ورکړی. هغې په دې پوه شو چې که د زیري دپاره راتلی خو یو کس یو فرشته به راغلی وکړه. دا دومره جمع غفیر د فرشتو چې راغلی دی او اهمو فرشتو باندې مشتمل دی، نو معلومیږي چې لوی کار بل دی، لوی کار. دا پکې هسې هغه په لار کې روان و، موږ له دا زیری راکړو، معلومیږي غټ کار بل دی. خطب اصل کې الامر العظیم، خطب معنا ده الامر العظیم، غټ کار. قال ابراهیم علیه السلام ورته وایي فما خطبکم ایها المرسلون، څه دی لوی کار ستاسو
لګلو شو غټ کارم څه دی قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین جبریل علیه السلام د ملګرو سره ورته وایي یقینا منګه لېږلي شوي وو یو قوم نافرمان ته ارسلنا الى قوم مجرمین څه دپاره لنرسل علیهم حجارة من طین دې دپاره چې راولیږو منګه په دوی باندې هغه کاڼي چې هغه به سا شوي وي د خټې نه دا من طین ټکی دې دپاره ولګو چې دا مجاز نه دی چې ګینې الله به په دوی باندې ګلی وکړي د اسمان نه او د ګلو باران به پې ګینې الله تعالی وکړي نو د دغې وهم د دپه کولو دپاره من طین ټکی ولګو چې باران به د حقیقي کاڼو نه وي چې دا حقیقي کاڼی به د خټې نه ساز شوی او من سجین هم راغلی دی او سجین معنا هم دقه ده چې کوم ګیټې واړو به ګیټې سازول که نه پخوا دا مرغۍ چې به یې ایشتلې اوس خو دغې نه دغه وتي اوس خو په لاسونو کې نور شی نه دي لیندې میندې خلکو غورځولي دي اوس موبایل یې په لاسونو کې دي د لوی او د واړو سم په قهر الله اخته کړه دا خلک پوهېږئ په دې باندې نو دا من طین دا دې دپاره مفسرین وایي ولګاو چې دا کاڼي مجازي کاڼي مراد نه دي دا کاڼی دی چې د خټې نه ساز شوی دی په اور باندې پوخ شوی دی او مسومتا عند ربک نامدار دي په نزد د پروردګار ستا باندې د هر لوتي په نوم باندې کاڼي لیکلی شوی دی چې په دې باندې به پلانې مردارېږي او په دې به پلانې مردارېږي او په دې به پلانې مردارېږي او په دې به پلانې مردارېږي او دا چا دپاره للمسرفین دپاره دا زیاتی کوونکو اسراف د حد نه تېرېدلو ته وایي دوی د عقل د حد نه هم تیر شوي وو د عقل حدود هم مات کړي وو عقلمند سړی دا بدعملي داسې نه کوي او دا دومره د حلالو نه د حلالو حد کراس کړی و او هغه یې پار کړی و حرامو طرف ته تلي وو د مامور چې که الله ورته د څه حکم کړی و د هغې نه چې کوم دی منهیاتو طرف ته چې کوم دی نو اسراف یې کړی و او یوازې دا عمل یې نه و بلکې دا داسې مجرمان او نافرمان دي چې لس ناکاره عملونو مفسرین د دې ذکر کړي لس ناکاره دوی به یې نکریزو استعمال به هم کوو لکه د ښځو به یې لاسونه خپې سره کول او دوی به دا باد هم په مجالسو کې پرېښودل او اکثر به دا لنګونه هم په مجلس کې وناستو او لنګونه به هم چې کوم دی دا به ایله کړي او بلکې قرآن وایي چې فی نادیکم المنکر په دې خپلو مجالسو کې به دا بدعملي کوله دونې د سترګو نه دا حیا تلې وه په ګټکو باندې به هم یو بل ایشتل او نور هم د دوی ډېر ناکاره عملونه ذکر شوي دي فاخرجنا من کان فیها من المؤمنین پس را وویسته الله وایي موږ هغه چې وو په دې ښار په دې ښارونو صدوم نومې ښار دی او بلده ده او دا نور د هغې چاپېره کلي د هغې نه چاپېره دي او دا تقریبا د 6 لاک په انداز باندې آبادي ده 6 لاک په انداز باندې دونه لوی قوم ته دا کړی دا ټول لوی قوم په دې لوی لوی ګناهونو کې دقسې دغه لکه نن چې را خلک په ګناهونو کې سر طرفه روان دي دا هغه صاحب اقتدار نه راواله دا زمونږ په شان دا چې په دې کوڅو موڅو کې سي ګرځي دا ټول یو شانتې روان دي په ګناهونو کې څوک غټې کوي څوک وړیا کوي او ټول قوم شریک دی په دې کې دقسې دا 6 لاک آبادي دا ټوله په دې ګن باندې اخته وه 5 کلي و منځ کې دغه چې کومه وه دارالخلافه د هغوی صدوم و نو ځکه وایي چې راوویسته موږ هغه چې و په دې کې نو دې ښاریې ته به د فیها ضمیر راځي ځکه په ما به بلدتون دی نو چې بلدتون دی نو تی به پکې نو فیها ضمیر ورته راځي شي من المؤمنین راوویسته هغه چې و په دې ښار کې د مؤمنانو نه فما وجدنا فیها غیر بیت من المسلمین څونه مؤمنان به پکې وو
نو الله فرمایي نو موندلې موږ په دې کې سوا د یو کور د مسلمانانو نه په دې تمام خاریو کې صرف یو کورو د مسلمانانو مؤمنانو کورو چې هغه کور د لوط علیه السلام او هغه کور باندې هم خزان لګېدلی و په هغې کې صرف لوط علیه السلام او د هغه 2 لوڼه وې بس هغه بیبي هم د هغه قوم نه کړې وه او د هغه قوم په لار روانه وه او د هغه قوم په عمل باندې خوشحاله وه چې قوم کافر دی دا ورسره دغسې کافر او مشرکه وه او دا معنا نه ده چې ګینې دا قوم په شان بد عمل او بد چلنه وه ځکه چې دا د حافظ ابن کثیر بل ځای کې لیکلي دي فخانتاهما لاندې لیکلي دي چې د ښځې عام طور څخه خیانت د سړي سره دا دی چې هغه زنا وکړي او د پیغمبرانو علیهم السلام زنانه مشرکه سازېدی شي کافره سازېدی شي ځکه چې قوم به مشرک او کافر دا ورته بد نه ښکاره کېده خو زنا په هر ملت کې بده ښکاره کېدله په هر ملت کې زنا دا اوس چې کوم خبره راغلی دې ته اباحیان وایي چې دا هر څه جایز دي او د خور او د مور او د ښځې څه فرق نشته دی دا اوس پیدا شوی دی ته اباحیان وایي نور په ملت کفر کې هم دا یو ډېر لوی جرم ښکاره کېده او ډېر لوی جرم به و دا او قرآن دلته 2 لفظونه استعمال کړه د ناجینو دپاره چې مؤمنین او بیا وایي من المسلمین یعنی دا خلق داسې لوط علیه السلام او د هغه دواړه بیبیانې لوڼه چې هغه یو طرف ته د ایمان خاوندانو او د هغې عقیده او ایمان درستو او بل طرف ته د الله تعالی په بندګۍ او په عبادت کې بالکل تسلیم شوي الله رب العزت ته یعنی معنا دا ده باطن او ظاهر دواړه مسلمانانو د مؤمنین معنا دا ده چې عقیدوي لحاظ سره د هغې عقیده درسته وه او د مسلمین معنا دا ده چې ظاهري احکام د الله یې هم ټول منلي وترکنا فیها آیة للذین یخافون العذاب الألیم وترکنا فیها آیة پریښې ده موږ په دقه ځای کې آیة یوه نښه د دغې عذاب یوه نښه په دغه ځای کې الله وایي موږ باقي ساتلې ده د چا لپاره للذین یخافون العذاب الالیم دا کسانو لپاره چې یریږي د عذاب درناک نه د هغې لپاره یو زبردسته نښه په دغه ایریا کې او په دغه علاقه کې ده او هغه نښه دا ده چې دا هلته چې دا کله دا دومره لوی ښارونه او دا دومره لوی مخلوق جبریل علیه السلام راغی مفسرینو وینا ده او داسې دا وزرې پرې ځمکه کې وو لاندې که او دا غونډې په کې اوچت کړه او اسمان ته یې ورسول مفسرینو لیکلي چې اسمان والو د دوی دغه اورېدل دا چغې سورې او بیا یې د هغه ځای نه الټه کړه او راویې غورځول نو چې راویې غورځول دونه لرې ځای نه چې دومره وزندار شی راولویږي نو ځمکه کې ننوځي په دې افغانستان کې داسې موږ لیدلي وو چې دا نیپام بمونه به چې هغې راغورځولي روسیانو نو هلته به موږ داسې ګرځېدو نو غټ غټ کویانو نو ما دا کویان دلته څه کوي دا دونه دغه د کوی عمره د رټ کوی که تاسو لیدلی داسې کویانو نو هغې دا خو نیپام بمونه راغورځېلي هغې څه د اوبه راوتې دي دغسې دا چې کله را الټه که نو بس هغه ځای کې یو دغه د بحر میت ورته وایي بحر مردار د هغې حصه ګرځېدلې ده اوس ده هغې کې تکې تورې اوبه دي د مولانا مودودي رحمت الله علیه دا لیکلي دي چې دا هلته یو توره غوندې ډنډه د هغې نه ساده شوې ده او دا د بحر مردار حصه اوس ګرځېدلې ده او پای کې وی حیوان نشي پاتې کېدلی هغه اوبو کې اوس هم او مولانا خپله زمانه کې لیکلي دي چې اوس پای کې کودایانې کېږي او هغې کې د آبادو آثار روزي تصدیقا للقرآن بهرحال د ابراهیم علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام د قصې او د واقعې په دې ضمن کې د حضرت لوط علیه السلام واقعه الله د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د تسلی دپاره ذکر کړله او بل طرف ته هغه قوم چې کله هغوی د هغه پیغمبرانو د الله خبره نه منله نو هغوی ته الله تعالی سزا ورکړه نو قریشیانو ته په دې کې تخویف او زورنه ده او یره ورکول دي چې تاسو که د پیغمبر آخر پیغمبر خاتم النبیین پیغمبر تاسو چې کوم دی نو خبره نه منئ
نو دا ډیره قریبه ده چې د دې نه بدترین عذاب به الله تعالی تاسو له درکړي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. دعا وکړو چې الله موږ د قرآن په اسرارو لطایفو ترجمو باریکو باندې پوهه کې د سره سره الله موږ له پرې باندې کامل مکمل عمل کولو توفیق راکړي. الله قرآنی نظام د شریعت نظام په تمام جهان خاص کر پاکستان کې راولي. دې له څوک کار کوي الله کامیابي کړي، څوک مخالفت کوي هدایت ورته وکړي، که بد قسمتۍ تباهي کړي. الله زموږ ټولو په حالت باندې رحم وکړي. الله زموږ ټولو په حالت باندې رحم وکړي او خاتمه زموږ ټولو په ایمان کې. څونه زموږ مشران زنانه نارینه کشران وفات شوي دي الله تعالی هغه ټولو بخي. څونه بیماران دي د مسلمانانو خدای هغې تک شفا کامله عاجله ورکړي. خدای د ملک د قرآن په رنګ کې رنګ کړي، د شریعت په رنګ کې رنګ کړي، د سنت په رنګ کې رنګ کړي. خدای دې ځای نه دا بېدیني او دا بېدیني حکومتونه او دا فحاشۍ او عریاني او فحاشي او عریاني خورونکي خلک الله ذلیل او خوار کړي په دنیا کې، که هغه کفار او مشرکان دي او که هغه منافقان دي. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا